ما څنګه ولاړې زکنه دا وبې اخې دي کنه دا بیچاره دي نه راوړې دې لړن زنه او ودا څونه وځي دې دا خو دې په درې دی دا دا یاده دا خو دې په درې دی دا څونه اخې وبې دي ها دا څنګه ولاړې راک څنګه نزي زکنه په په ګټه چې ولاړې هرکا نسیما څنګه نزي وړا کنه ملګری نه راځي اسد الله مغه درا ده اول هغه مخ کی کو اور چې پس نه نه زه ویډیو د لکو منو تمام مونږ دا قاری سره دا ول کلا کی ریپورت وړه خړل دا زر را واوړي دی په نیمه لار کې دا ما وکړه راتش چا پس بده پتا لګي ای ای شروع کذا مخی شقاری سے من گپس دروانی او دان دے دا زے گور ددی پدری دے ہا ددی پدری او گد دے ویڈیو مگا ہمارا خندار به وجړلې